بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. نن به د هدایت النحو درس نمبر 4 شروع کو. متاسې د تنازع بحث شروع کړی دی. بیګا مو یو دغه مسله ذکر کړه چې فإن أعملت الثاني فانظر، که چېرته فعل ثاني ته عمل ورکوو نو بیا به مکسو چې فعل اول د فاعل تقاضا کوي که د مفعول تقاضا کوي. همدغه مو د متوافقینو والا مثالات هم ذکر کړل او د متخالفین والا مثالات هم ذکر کړل. نن به انشاءالله وإن كان الفعلان من أفعال القلوب نه به ذکر کوو. نه دا وإن كان الفعل الأول يقتضي المفعول دغه ځینه وإن كان الفعل الأول يقتضي المفعول، که چېرته فعل اول تقاضا کوله د مفعول ولم يكن الفعلان من أفعال القلوب، او دا دواړه فعلین چې دي دا د افعال قلوبو نه نه وي، حذفت المفعول من الفعل، نو موږ به مفعول حذف کړو د هغه فعل نه. کما تقول في المتوافقین، لکه د متوافقینو مثال کې به داسې یایې ضربت واکرمت زیدا، ضربت واکرمت زیدین وضربت واکرمت زیدین. وفي المتخالفين ضربت واکرمني زید، ضربت واکرمني زیدان، ضربت واکرمني زیدون. نو په دغه عبارت کې مصنف علیه رحمت موږ ته د هغه سابقه بحث دویمه حصه ذکر کوي، او دا هم د بصریانو مذهب مطابق په مثالاتو سره وضاحت کړی دی. ما تاسو ته مخکې هم ویلي که نه چې د مصنف علیه رحمت د بصریانو په مذهب دی، نو د هماغوی په ترتیب روان دی. نو تفصیلي دا دی د بصریانو مذهب مطابق که موږ چېرته فعل ثاني ته عمل ویر کو او فعل اول چې دی د مفعول تقاضا کوي، نو موږ به کسو چې دا دواړه فعلین د افعال قلوبو نه دي او که نه. که چېرته دا دواړه فعلین د افعال قلوبو نه نو بیا به فعل اول کې به مفعول مو څه کوو؟ محذوب منو، ضمیر ورته نشو راوړلی. ویلې دلته مو فعل اول محذوف که، مخکې خو مو پرون وی چې حذف نشو کولی، حذف د عمده راځي. نه، دلته حذف د عمده نه راځي، دلته حذف د مفعول راځي، او مفعول د چا نه دی؟ د فضلاو نه دی. صحیح شه که نه؟ فلهذا دلته به مو حذف کوو، اظهار ویلې نه کوو ځکه مفعول چې دی بیا تکرار راځي او تکرار شنیع دی. اضمار ویلې نه کوو، نو اضمار قبل ذکر راځي. افاعل کې هم اضمار قبل ذکر راتله پرون، نو هلته مو ځکه اضمار قبل ذکر کوله چې هغه عمده دی فاعل، او د عمده شیز اضمار قبل ذکر جایز وي. لکه قل هو الله احد، هو ضمیر لفظ الله ته راجع دی، خو بیا هم هو مخکې ذکر شوی لفظ الله نه، ځکه لفظ الله عمده دی، نو د عمده شیز اضمار قبل ذکر سوي جایز وي. او دلته چې اضمار قبل ذکر نه دی جایز، مفعول ده او مفعول د فضلاونه ده، نو د دې وجې نه مو دا څه که؟ حذف که. نو د متوافقینو مثال کې به داسې یایو ضربت واکرمت زیدن، ضربت ما ووالو واکرمت او ما اکرام وکړه زیدن د زید. اوس دلته چې ده د ضربتو مفعول چې دی نشته دی، ما اکرام وکړه، د چا اکرام مې وکړه؟ بس مفعول یې ته حذف کړی دی. خو اکرمتو زیدن، نو اکرمتو فعل او فاعل مفعول یې هم شته دی. ضربتو و اکرمتو زیدین، دلته هم ضربتو دپاره چې دی مفعول نشته دی، او اکرمتو دپاره شته دی چې زیدین دی. ضربتو و اکرمتو زیدین زیدینا. پرون به مو کسه د اول فعل کې به ضمیر را وباسله، ضربانی و اکرمنی زیدان. ضربانی مو کې مو به څه کوله؟ هغه فاعل به تسنیه مو را وباسله. نن خو فاعل نه دی، نن خو مفعول دی، او مفعول بس ذکر نه کوو، حذف کړی مو دی. هماغه مفرد جمع متکلم نه د مفرد متکلم صیغه استعمالیږي. د جمع مثال نه بل دریم مثال ضربت و اکرمنی،
زیدونا. نو په دغه درې واړو مثالاتو کې اسم ظاهر چې د فعل ثاني معمول دی صحیح شه. خو دا خو نه دا مثال ما غلط وي ضربت و اکرمت زیدینا. نو په دغه درې واړو مثالاتو کې اسم ظاهر چې د فعل ثاني معمول دی او د فعل اول معمول اسم ظاهر مطابق مو څه کړی دی حذف کړی دی. اوس به د متخالفینو مثال ته راشو. یعنی یو فعل اول چې د مفعول تقاضا کوي او فعل ثاني دا فاعل تقاضا کوي نو بیا به هم څه کوو حذف به کوو. لکه ضربت و اکرمنی زیدون، ضربت و اکرمنی زیدانی، ضربت و اکرمنی زیدونا. نو په دغه درې واړو مثالاتو کې اسم ظاهر چې د فعل ثاني معمول دی چې د فاعل تقاضا کوي او فعل اول اسم ظاهر مطابق چې دی هغه څه دی مفعول مو هغه حذف کړی دی. اوس به دا بل عبارت ته راشو. وان کان الفعلان من افعال القلوب. اوس خو مو ووایي که دا په شرط د دې چې دا دواړه فعلین د افعال قلوبو نه نه وي. که چېرته دا دواړه فعلین د افعال قلوبو نه وو یجب اظهار المفعول للفعل الاول. نو بیا واجب ده اظهار کول د مفعول د چا دپاره د فعل اول دپاره. لکه کما تقولو حسبني منطلقا وحسبت زيدا منطلقا اذ لا يجوز حذف المفعول من افعال القلوب. ویلې چې افعال قلوب د مفعول حذف کول جایز نه دي. و ازمار المفعول قبل ذکر او ازمار ځکه نشو کولی چې دا قبل ذکر راځي. هذا هو مذهب البصریین. دا مذهب د چا دی د بصریانو دی. نو دا هم دا ما تیر شوي بحث چې د دریمه حصه ده. تفصیلی دا دی چې د بصریانو مذهب مطابق که فعل ثاني ته عمل ویر کو او فعل اول چې د مفعول تقاضا کوي نو بیا به موږ کسو چې دا دواړه فعلین د افعال قلوبو نه دي او که نه. لږ مخکې مو وویل چې نه دي او اوس به څه یایو او د افعال قلوبو نه دي. نو اوس به څه کوو نو بیا به فعل اول دپاره اسم ظاهر څه کوو ذکر کوو. لږ مخکې دې ووی چې فعل اول دپاره مفعول نه به ذکر کوو اوس یې چې ذکر کوو به. مخکې مو وویل چې ځکه یې نه ذکر کوو چې مفعول فضله دی تکرار راځي او اوس دلته وایي چې مفعول بیا ذکر کوو. دا څنګه چل دی؟ تا خبرو کې تضاد دی. نو موږ دا جواب کوو نه دلته افعال قلوب دي او افعال قلوب چې دي دا خامخا مفعول غواړي. د دغو دپاره مو مفعول حذف کولی نشو. او مخکې مو چې وویل ضربتو هغه د افعال قلوبو نه نه دی اگر چې فعل متعدي دی خو فعل افعال قلوبو څخه نه دی او دلته افعال قلوبو خبره ده. نو دغو دپاره مفعول ذکر کول څه دي واجب دي. نو مو سره بله چاره نه وه که حذف کوله مو نو هغه کار خرابېدو او که ازمار مو کوله نو خو مفعول دی ازمار قبل ذکر راتلو همدا مو سه یوه چاره پاتې وه چې هغه دی ذکر کول. نو بس ورته ذکر وکړه هېڅ خبره نشته ده. ښه نو اوس به دا څنګه کوو او فعل اول دپاره به اسم ظاهر ذکر کوو هلته به حذف نه کوو. ښه نو ما تاسو ته ووایي که نه چې افعال قلوبو دا خاصه ده چې د دپاره به دواړه مفعول باید څه وي ذکر وي یا به دواړه ورته محذوف وي. داسې نه دی جایز چې یو مفعول ورته ذکر وي او یو ورته څه کې حذف کې. نو دلته خو یو ورته ذکر دی او بل ته حذف نشي کولی نو بل به ورته ذکر کوي. ښه لکه حسبني منطلقا وحسبت زیدا منطلقا. اوس حسبني دا حسبني کې چې دی فاعل هغه پکې مستتر دی او منطلقا ورته مفعول شه او دا حسبت زیدا منطلقا دا خو صحیح شو. دغه دپاره خو مو د بصریانو مطابق کار کړی دی. اوس دا حسبني منطلقا وحسبت زیدا منطلقا په اصل کې څنګه وه؟ د اصل کې داسې وه حسبني وحسبت زیدا منطلقا. نو مو چې ولیدل حسبني هم د افعال قلوبو نه دی او حسبت هم د افعال قلوبو نه دی او زیدا منطلقا د بصریانو مطابق مذهب چلیدلی دی او حسبني غریب په میدان پاتې دی افعال قلوبو څخه دی. نو دلته مو څه چل وکړه نو منطلقا مو ورته څه که
ذکر کا حسبنی منطلقا وحسبت زیدا منطلقا شا صحیح شا. نو استاد به بیا سوال کوي چې د حسبنی او حسبت خو په زیدن کې جګړه ده، نو دا زیدن څه شو؟ حسبنی یای چې دا زیدن زما دپاره فاعل جوړ شي او حسبت یای چې دا زما دپاره مفعول اول جوړ شي. نو موږ د بصریانو مذهب مطابق دا زیدن چې دا د حسبتو دپاره مفعول اول جوړ کا او حسبنی دپاره مو څه کا ضمیر پکې راوړه. او که ته اوس اعتراض وکې چې حسبنی کې د تا ضمیر راوړه نو دا خو اضمار قبل ذکر راغله. نه، دلته اضمار قبل ذکر نه راځي. ویلې چې دلته حسبنی کې چې دی مو د زیدن څه کړی دی فاعل مو ورته جوړ کړی دی. حسبتو دپاره خو مفعول دی خو حسبنی دپاره څه راځي فاعل راځي. او ما تاسو ته مخکې ویلي وو چې اضمار قبل ذکر د عمده څیز څه وي جایز وي. نو دلته دا زیدن کې چې دا د حسبنی دپاره فاعل دی نو اضمار قبل ذکر که وشي هم پروا نه کوي. ښه، اوس بیا جګړه پاتې ده. حسبنی او حسبتو جګړه ده په منطلقن کې. حسبنی یې چې منطلقن زما دپاره مفعول ثاني ده او حسبتو چې چې دا هم زما دپاره مفعول ثاني ده. نو موږ د بصریانو مذهب مطابق څه چل وکړه؟ همدغه منطلقن د اسم ظاهر دپاره مفعول ثانی مو جوړ کا او حسب حسبتو دپاره مو څه جوړ کا مفعول ثانی جوړ کا او حسبنی دپاره مو څه چل وکړه اظهار وکړه. نو حسبنی و حسبتو زیدا منطلقا نه څه جوړ شه حسبنی منطلقا و حسبتو زیدا منطلقا. دا رقم ته کار وشه. صحیح شه؟ انشاءالله په سبق به پوه شوي وئ. اوس به راشو لږ اجرا ته. هغه اجرا به هم وکړو. دا سبق تاسې ځان سره ټیټ وګورئ. پرون مو لږه اجرا کړې وه او ملګري ما ته هېڅ درس نه رالیږي نو داسې خو نه کېږي. بیا به سبا وایي چې موږ پوه شوي نه یو. نو سبق نه به تاسې هله پوهېږئ چې تاسې څه وکړئ. دا ځان سره ولیکئ او ما ته یې راولېږئ. ښه پرون مو انشاءالله اوس به دغه ځینه وایو امثلة الفاعل المؤنث الحقیقي اذا لم يكن الفصل بین الفعل والفاعل. چې کله د فعل او د فاعل په مابین کې فاصله نه وي راغلي او دا د فاعل مثالات دي د چا دپاره هغه فاعل چې مؤنث حقیقي وي او دغه مؤنث حقیقي فاعل او د فعل په مابین کې فاصله نه وي راغلي. لکه إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت. قالت فعل مؤنث ده او امرأة دا مؤنث حقیقي فاعل ده. نو وکسو قالت او امرأة دا شی دی دغو منځ کې فاصله نه ده راغلې. حملته امه. حملت فعل مؤنث او امه ورته فاعل مؤنث حقیقي. فأقبلت امرأته. أقبلت فعل مؤنث أو امرأته فاعل مؤنث حقيقي. وما كانت أمك. كانت فعل مؤنث أو أمك ورته فاعل مؤنث حقيقي. جاءت امرأة من الأنصار. حديث شريف جاءت فعل مؤنث أو امرأة ورته فاعل مؤنث حقيقي. قالت عائشة. قالت فعل او عائشة رضي الله عنها دا ورته فاعل مؤنث حقيقي. اوس به امثلة الفاعل فاعل المؤنث حقيقي اذا كان الفصل بين الفعل والفاعل. مخکې وایو چې فصل پکې نه وي اوس به پکې فصل راغلی وي. لا يقطع الصلاة الهرة. دلته یقطع مذکر یا مؤنث فعل ده او فاعل شی ده هغه هره ده چې فاصله راغلې ده په الصلاة سره. لا يكون لأحدكم ثلاث بنات. لا يكون چې ده شی ده فعل ده او فاعل چې ده هغه ثلاث بنات ده. نو چې کله فصل پکې راشي متصیلی وو چې بیا فعل مذکر یا مؤنث دواړه راوړی شي. من کان له
ثلاث بنات فصبر علیهن کان فعل شو او له پکې فصل راغلی دی او ثلاث بنات دا ورته شی شو فاعل شو. اوس همدغه حدیث شریف یو بل ذکر راغلی بیا داسې یایي رسول الله صلی الله علیه وسلم من کانت له ثلاث بنات صحیح شو. ګوره مخکې من کانه شو او اوس من کانت نو کان هم ویلی شي او کانت هم ویلی شي چې کله فاعل مؤنث حقیقي وي او فصل راغلی وي نو بیا تا ته اختیار دی که فعل مذکر راوړي که مؤنث راوړي. ښه أمثلة الفاعل المؤنث غير حقيقي إذا كان اسما ظاهرا وأخذ الذين ظلموا الصيحة أخذ فعل مذکر ده او یا دا فعل مؤنث هم کوای شي او فاعل څوک ده اسم ظاهر ده الصيحة وأخذت الذين ظلموا الصيحة. وس أخذت فعل مؤنث شو هماغسې مثال ده خو یو ځای کې ورته قرآن شریف کې اخذ الذین راغلی او بل ځای کې ورته اخذت الذین راغلی نو دلته فاعل اسم ظاهر ده او مؤنث ده. قد كان لكم آية في فئتين التفتا كان مؤنث ده نه مذکر ده او آیتون ورته اسم ظاهر ده او فاعل ده. قال لامرأة كم جاءت حديقتك جاءت